د شمشاد خبریال میرویس تنگزی څخه لیکي: زه او موږ د منظور د عسکري حد کې هم لانه یو، ځینو ملګرو بې حده مینه راکړې، زما او ملګرو په استاینې کې مبالغه کړې، موږ یې مبارزین ګڼلی یو او اوچت او اوصاف یې کارولی دي، د دوی له مینې زار. خو دا باید ووایم چې موږ لا د منظور مقام ته رسیدلو نه پیړۍ فاصله لرو، ځکه زه درې وخته په ماړه نس او آرامه فضا کې ډوډۍ خورم، خو منظور زموږ لپاره لوږې زغملي. زه هر ماښام خپله کورنۍ ګورم او مجلس ورسره کړم، خو منظور په دا دوه کلونو کې څو شپې هم په آرامه خپلې کورنۍ سره نه دي کړي. زما ملګرو سره کله کله تفریح کوم، خو منظور دا دوه کاله زندان په زندان خپلو ملګرو پسې ګرځېدو. زه په آرامه موټر کې ولایتونو ته میلې ته ځم، خو منظور لسګونه کیلومتره پلی تاک کوو څو د خپل پښتون سره اوښکې توی کړي. زه فیسبوک کې لیکل کوم او جوړې غونډې ته وینا کوم، خو منظور د پښتون د ویښولو لپاره شپې په ابیخه سبا کولې. کوما مرکې او خپرونې کړي، نو د شمشاد د کور آباد وي چې زمینۍ راته برابره کړې ده، کنه زه خو د حلال معاش مقابل کې خپل مسؤلیت ادا کوم. هیڅ قرباني او شاهکاره مې لا نه ده کړې، خو منظور بې امتیازه لګیا د قرباني ورکوي. زه صرف فکر کوم چې شاید ژوند ته مې ګواښ وي، خو منظور په خپلو سترګو لیدو چې هر ګام کې مرګ او ګواښ ورته خوله نیولې ده، خو بیا هم روان و او روان دی. زما لاسونو ته کوزبلنی واچوې، زندان ته مې روان کړي، شاید ولړزېږم، وډار شم او د نږدې کسانو پراق کې آن وژاړم، خو منظور مو ولیدو چې زبلنی په لاس یې لا هم له زړه خندل او د اندېښنو سر کې هم په سترګو کې نه و. زه او موږ د منظور هغومره خو لا پرېږده، آن د منظور او د پی ټی ایم عسکرۍ جوګه هم شاید ونه اوسو، خو هو ژمنه کوو چې د حق او عدالت لپاره به د منظور سویرې ځان جوړوو. هو ژمنه کوو چې د قام او وطن لپاره نه خرچېږو، نه ویریږو، نه په شا کېږو. ما مبارزه لا نه ده کړې، خو ژمنه کوم چې خیانت او رضالت به کله هم ونه کړم.